سلامونه غوښته دي کې چې روغ او جوړه تاسو د آنلاین ټیک زده کړه چانس څخه تاسو ضرورت هلته شمله ویډیو سره پرنی که تاسو د پیسو ګټلو یو خوندور اپلیکیشن درته ښیم ملګرو چې تاسو یعنی 100% دغه اپلیکیشن ریال دی او پیسې هم ډایرکټ پیپال ته ځي ملګرو او د پاره هم تاسو سرچ کولی شئ. دغه سمک تاسو سره قدر واخیم که چیرې تاسو ما چینل نه سبسکرایب کړئ ځان سره سبسکرایب کړئ او دغه تر څنګ د بیل آیکن او فعال باندې یې کلیک کړئ تر څو زما هر نوی اپډیټګان تر تاسو پورې در ورسیږي. راځو شروع کړو. دغه اپ به تاسو ته زه د ویډیو په ډسکرپشن کې درکړم. دا به له هغه چین تاسو ډاونلوډ کړئ. کله چې مو ډاونلوډ کړو تاسو ته داسې انټرفیس دلته خلاصیږي. بیا هم تاسو ته ما کوشش وکړئ چې د کوم ځینې به ډاونلوډوئ له ډسکرپشن نه ډاونلوډ کړئ. ډېر ملګري پلی سټور نه ډاونلوډي بیا هلته بیا چې کوم کار دوی کول غواړي هغه بیا کار نه کوي ورسره. نو کوشش کوئ چې لینک نه مسلی جوین کیږي. فرسټ ټایم چې تاسو دا خلاص شو نو تاسو کولی شئ دوه طریق نه ساین اپ کړئ ځان یا ساین اپ کوئ له څه شي سره له فیسبوک سره او یا ساین اپ وت ایمیل سره چې هر کوم تاسو ته ایزي هماغه یو به کې انتخاب کوئ ملګرو. دا د ملګرو تاسو به له به تاسو څه کوئ ملګرو فیسبوک سره یا ساین اپ کوئ له ایمیل سره څه کوم فیسبوک باندې کلیک کوم. کله چې فیسبوک باندې کلیک کوم که چیرې اکاونټ ولرئ ډایرکټ کوي او که چیرې اکاونټ ونه لرئ د فیسبوک نو تاسو ته وایي چې اکاونټ انټر کوئ پکې. دا ګوره زما فیسبوک آلریډي هلته شته ما خلاص کړی دی. نو کله چې تاسو خلاص یې ګوره خپل لوډینګ کمپلیټ نو تاسو کوي هغه اکاونټ راوچتئ. دا د ملګرو راوچت کړه. کله چې راوچت شي ملګرو تاسو څه کوئ کنټینیو باندې به کلیک وکړئ. کله چې کنټینیو باندې کلیک کوم کو اکاونټ دلته څه کیږي کریټ کیږي ملګرو. اکاونټ چې کله کریټ شو نو تاسو بیا یې بلې صفحې ته. نو کله چې بلې صفحې ته تاسو راغلئ دلته وګورئ ګوره تاسو لیکل شوی دي کله چې دوه کسه تاسو څه وکړئ یعنی جوین چې ستاسو د لینک څخه نو هغه تاسو څومره ټیکټس بیا تاسو درکیږي 5000 او د هغه تر څنګ 0.00 سنټه هم تاسو ته درکول کیږي. څه کوم کولیکټ باندې کلیک کوم. کله چې کولیکټ باندې کلیک کوم کو دغه باکس تاسو وینئ ملګرو دغه باکس نو دغه باکس کې پیسې دي ملګرو. داسې بې فضوله شی نه دی. دا وګورئ زه به تیې باک شم بیرته. نو کله چې باک شولم او دلته به تاسو څه کوئ لږ به ویټ شئ ملګرو. ګوره تاسو دلته وینئ ګوره ښه دا قلف دي ګوره. دا قلفونه څه دپاره دي ګوره ښه په ته ځان لږ پوهېږي ګورئ. دا قلف دي دغه ګیمونه چې دي تاسو تر اوسه پورې کړي نه دي. یعنی ما خپله تر اوسه پورې دا ګیم نه دي کړي. دا کوم ګیمونه چې ما کړي دي هغوی څه کې دا دی خلاص دی ما ته وینئ تاسو دا خلاص دا ګیمونه تاسو به کوئ پکې. همداسې کرا کرا ستاسو میشن څه کیږي ملګرو پورته ځي. نو چې کله میشن پورته راشي نو پاینټس ان ستاسو بیا زیاتیږي. پاینټس مو هم دلته جمع کیږي دغه ځای کې. او فعلاً ما سره $3 دي او دې کې تقریبا ما مخکې لږ څه اکاونټ پکې جوړ کړی نو دغه په وجه ما سره $3 دي فعلاً. تاسو وګورئ دلته او د ډپازټ چې دی تاسو دغه پیسې چې ویستلی شئ هغه هم ډایرکټ پیپال ته ځي ملګرو. تاسو وګورئ دلته تاسو راشئ کله چې تاسو راغلی دا دی. نو که چیرې تاسو سره اماؤنټ یې دلته ګوره ښه ستاسو اماؤنټ همیشه دغه ځای کې او دغه ځینې بیا دلته راځي ملګرو دغلته راځي. دا به تاسو ډپازټ کوئ څومره چې ډپازټ کوئ د ځینې تاسو انتخابوئ دا دی. دا ټول دلته انتخابیږي او بال دغه نه ډایرکټ دلته بیا راځي ویډرا ته راځي. کله چې ویډرا ته راغی نو ویډرا نه بعد به تاسو ویډرا باندې داسې به کلیک وکړئ. دا به تاسو کوئ ډایرکټ به دې ځینې اوباسي. اما فعلاً خو تاسو اماؤنټ نه لرئ څه شي اوباسي فعلاً دپاره ته خو زه هم نه لرم څه ډپازټ کوم یا اوباسم. نو کله چې راسره نو بیا تاسو کولی شئ او لاندې چې دی دا تاسو هم کتلی شئ. دا وګورئ وینرز څوک دي. نو وینرز دلته تاسو چې کولی شئ پکې نو هر څوک چې وینرز دي فعلاً دغه کسان پکې وینرز دي. وګورئ دا کسان پکې وینرز دي. نور هم کېدای شي ډېر زیات دي اما فعلاً چې دغه وینرز دي. دلته به تاسو څه کوئ دلته به تاسو سمپل بیک به شئ. دا دی اوکې دغه ملګرو تاسو وینئ دغه چې دي دا وینر چې راځي هر څوک پکې انتخابیږي. $3 ورته راځي $5 راځي هر څه چې ورته راغی ملګرو. دته ګورئ دا کلیک کې دا ګورئ ګوډ لک مطلب دا کس ته $3 ورته جمع شو. نو کله چې $3 ورته جمع شي بعد دغه نه بیا ډیلی بونس تاسو ته درکول کیږي. هر سړي د ساته بعد تاسو ته درکول کیږي. دا وګورئ نو تاسو کلیک وکړئ. دا ګوره دې کې به یو انتخاب کې دي کې نو لکې چانس هر څه پکې راوځي. ګولډ هم راوځي او دغه تر څنګ راکټ مارکیټ پکې هم راوځي. دلته به یو ګورو چې څه پکې راوځي موږ ته. زه به دا انتخاب کړم وبه ګورم. او دا دی دا پکې راوځي. نو دا څه وشو دا نو بے فضوله شی دی. دا دی دا نور پکې ګولډ زر هم شته پکې 500 هم شته 100 هم شته هر څه پکې شته ملګرو. بیا به تاسو راشئ دلته ګوره ښه ورته وګورئ. ډېر ایزي دی دغه تاسو وینئ دمه تاسو به کلیک وکړئ. کله چې کلیک مو وکړو دلته ګوره دغه
آفرز دي بیا سوشل دي ملګرو او بیا پلیرز دي ملګرو او کچی تاسو یعنی دلته سوشل کې دغه خپل دغه لینک مور سره کړی لکه ټوئیټر سره لینک کړی یا د هغه تر څنګ د نورو فیسبوک سره یا د نورو شان سره نو تاسو کې کی تاسو پاینټ ورکړئ کی لومړی دا کور ته کومه ټوئیټر سره لینک کوم تاسو مخ کې کوم ماته پاینټس ډایرک راکې اوس به د ګریک ویټ شو ملګرو دا دې سپېته اوډي ملګرو دا دې بعد لاغنه بیا تاسو کې بیا بر ټرای وکړئ ملګرو دا لینک نه شو تاسو بر ټرای کوئ دا خطر ځینې وخت لینک کیږي ځینې وخت نه لینک کیږي دا خطر نو بیا وځه ټرای وکم دلته دا ملګرو آلریډي ما فالو کړی دی بیا به څه کوم زه ان فالو کوم او بیا به فالو شیم دا د ملګرو وشو بعد لاغم څه کوي دې به کمنټ هم تاسو ته ورکوي او دغه ته څنګه ریټویټ به کوي ریټویټ ریټویټ هم کوم ملګرو کمنټ او دا شان هم تاسو ورته کولای شئ ملګرو کله چې موږ کوو نو سمپل وتی باک شي کوم دې ته ملګرو دا دی دا ځینې وخت کیږي او ځینې وخت بیا نه کیږي ځینې وخت بیا دا اول نه کوي دا خطر چې دا انټرنیټ مشکل دی دا خطر دغه په وجه څه کې کینسل کوي دا به هم تاسو همدار ټرای بیا وکړئ ملګرو نو بیا هم د څخه 2500 پاینټ تاسو ته درکول کیږي بیا آفر تر اوسه اصلي کار ستاسو آفر سره دی ګوره هم آفر کې چې دی ملګرو 500 پاینټ 5000 پاینټ ډېر زیات دی ملګرو نو هر کوم تاسو ترلاسه کولی شئ دا ګوره زه ستاسو په مخ کې څه کومه دلته یو انتخاب هم ستاسو په مخ کې اوسو ګورم دې کې یو انتخاب کوم ځان دپاره وی ګورم دا وی لاړ شي تاسو هغه وکړئ پلی سٹور ته لاړ شي مقصد یو انتخاب کې تاسو ته پاینټ ضرور درکول کیږي 5000 پاینټ په یو ځل تاسو درکې دا څه د پر تاسو درکې دا وګورم وای دا گیم تاسو کمپلیټ کړئ شپې ته ایم بی دا گیم به تاسو کوئ څو لیول به کوئ نو بعد دغه به تاسو موږ څه درکو 5000 پاینټ درکو 5000 پاینټ داسې نه ده چې خالی ډاونلوډ شو بس تاسو کار خلاص شو نه لیول به کمپلیټ وای بل دغه بیا به تاسو راشي بل ته بله هم سیم هم دا دی ګوره پلی سٹور ته هم ډایرکټ بیایي ټول هم داسې دي ملګرو نو که چیرې غواړئ چې یعنی پیسې ډېر ترلاسه کوئ نو اسانه وی دا ده چې ګیم به تاسو کوئ که چیرې ګیم نه کوئ نو تاسو بیا نه شئ کولی دا چې پیسې تاسو ترلاسه کوئ نو مست تاسو به څه کوئ دا به تاسو کمپلیټوئ او بل چې دی دغه هم لکه ګیم غوندې دی دا تاسو وینئ دا ټول ګیمونه دي پکې نو دا ګیم تاسو کمپلیټوئ نو بعد لغن تاسو ته درکول کیږي نو بعد لغن دی کې تاسو نور خپله هم کتلی شئ چې باید نور مونږ هم کارونه وکړو او بل چې دی اخري مونږ سره څه دی دا چې کوم کوډ زه تاسو ته درکوم ریفر کوډ چې زه درته وایم د ویډیو په ډسکرپشن کې درکوم هغه به مستې تاسو څه کوئ هغه به تاسو دلته انټر کوئ ګوره دی هم تاسو ته خودلی ګوره انټر انوایټ انټر انوایټ کوډ چې کوم کوډ زه تاسو درکوم هغه به تاسو هم دلته انټر کوئ کله چې د انټر کوم تاسو ته پاینټ درکول کیږي 0.1 سنټ هم درکول کیږي او 2500 ټکټ هم درکول کیږي بلکلو کله چې وشو سمپل دی چې څه باقي کیږم بیرته او بل چې تاسو سره آخري دغه چې دی ملګرو څنګه کې موږ سره چې کوم دی دا کوم کسان زما د لینک څخه جوړ شوی دی هغه ټول ګوره 0.1 سنټ 0.1 سنټ نور دوی کار یو هم پکې نه دی کړی هیڅ هم پکې کار نه دی کړی او که چیرې کار کول غواړئ نو بیا تاسو ته څه درکول کیږي پاینټ ستاسو زیاتیږي او پیسې مو هم ورسره زیاتیږي او آخري ما تاسو ته چې تاسو کولی شئ پے پال له طریقه څه وکړئ ویډرا وکړئ ګوره نو پے پال له طریقه تاسو ویډرا کولی شئ دا ګوره نو تاسو کلیک وکړئ میکزیمم تاسو سره باید $10 بیا تاسو کیش آؤٹ باندې کلیک وکړئ ډایرکټ تاسو کولی شئ چې دا ترلاسه کړئ د پے پال له طریقه او انشاءالله په راتلونکي ویډیو کې به انشاءالله تاسو ثبوت به هم کوم چې تاسو څنګه پے پال ته لیکلی شئ نو خدای دې کړي چې څه متذکر وي تر راتلونکي ویډیو پورې هم پلوی رب مو سپارم خدای پامان.